we have already discussed nine lectures. Nah lecture مخکې موږ ریکارډ کړي دي او په کلاس 9 کې مخکې موږ خبره کړې وه. اوس 9 کې لومړنی پوینټ موږ ډسکس کوو چې دا به موږ پېژنو څنګه یو ټکی چې دا موږ سره ناون دی. ریکګنایزیشن یا آیډنټیفیکیشن اف ناون، د اسم یا د نوم پہچان. کوم ټکي لاس کې چې موږ سره ای آر او آر راشي دا به موږ سره زیات تر کیسز کې بلکې 90+ کیسز کې ناونز کنسیډر کېږي. رایټ، رایټر، ای آر چې کوم دی موږ سره دلته راغی کوم کې لیکنے والا یا کاتب چې ورته وایي نو دا موږ سره څه شو؟ دا ناون شو. رایټ ورب دی موږ سره. دغه شان اکټ ورب دی، اکټر اخره کې او آر موږ سره راغی دا موږ سره څه شو؟ ناون شو. بیا آی اس ټي آی اس ایم چې د کوم ټکي لاس کې راشي دا به موږ سره ناون کنسیډر کېږي. آرټسټ کې آی اس ټي موږ سره راغلی دا ناون دی. کلیر؟ دویم کریټیسایز ورب دی، کریټیسیزم موږ سره ناون دی. کلیر؟ آی اس ایم ان کې راغلی دی موږ سره. بیا third number چې کوم ورډ ان کې ټي آی او ان راشي یا ایم ای ان ټي راشي لکه انسټیټیوشن دې کې ټي آی او ان راغلی موږ سره ناون دی. کلیر؟ دغه شان موږ سره شو انګیج، انګیج چې کوم دی دا موږ سره ورب دی. انګیجمنټ ای ان ام ای ان ټي موږ سره لاس کې راغلی دا موږ سره څه شو؟ ناون شو. اوس موږ راځو سیکنډ پارت ډسکس کوو. ټایپس چې کوم دي موږ سره د ناون دا څومره دي موږ سره. two number چې کوم دی موږ سره اوس موږ د ناون سره ډسکس کوو. ټایپس قسمونه څو دي موږ سره؟ کاینډز یا ټایپس. نو موږ یې په پیر کې ډسکس کوو، جوړه کې. یو موږ سره د سمپلی کامن ناون، کلیر؟ بل موږ سره د پراپر ناون. د دې سمپل پہچان موږ سره دا دی چې کوم دی موږ اسم نکره وایو او دا اسم معرفه. دا موږ سره سي تعداد کې به زیات دي، کیپیټل لیټر نه به شروع کېږي موږ سره. کلیر؟ لکه ایجي زه څه لیکم؟ وای موږ سره کامن ناون دی. مارکر دا موږ سره کامن ناون دی. کلیر؟ ټیبل دا موږ سره څه دي؟ کامن ناون دی. نو کامن ناون په تعداد کې زیات دي، کیپیټل لیټر نه به شروع کېږي. که د سنټنس د سټرکچر په بیس باندې موږ وایو او د یو جملې په سټارټ کې موږ سره کامن ناون راشي بیا به هغه موږ کیپیټل کې لیکو. نور چې کوم ځای کې کامن ناون راځي دا به موږ سمال کې لیکو، سمال کې به سټارټ کېږي، تعداد به زیات وي. پراپر ناون چې کوم دی موږ سره دا به موږ سره همیشه سټارټ کېږي د کیپیټل لیټر نه. لومړنۍ خبره به دا وي موږ سره. دویم نمبرز یا تعداد کې به موږ سره کوي. پراپر ناون که موږ سره د جملې په سټارټ کې راځي، که مډ کې راځي، که اند کې راځي دا به موږ د کیپیټل لیټر نه چې کوم دی سټارټ کوو، کیپیټل لیټر نه به دا کېږي. نو کامن او پراپر ناون دا موږ سره یو پیر شو په دې کې. سیکنډ پیر موږ سره دی د دې noun types. Second pair we are having regular noun, then موږ سره د irregular noun. regular noun موږ سره هغه nouns دي چې د هغې plural چې کوم دی موږ سره plural به موږ سره د regular noun په څه باندې جوړېږي؟ په s یا es باندې. کلیر؟ او د irregular noun چې کوم دی موږ سره plural به جوړېږي په څه باندې؟ plural به موږ فارم کوو په spelling change باندې. دې کې موږ سره spelling څه کېږي؟ دا به change کېږي موږ سره. کلیر؟ لکه e.g. boy د دې به plural شي boys s. دغه شان موږ سره شو box د دې به plural شي boxes. es او s plural شو موږ سره. irregular کې چې کوم دی موږ سره spelling change به راځي. e.g. man نو موږ د دې mans نشو ویلی دا به شي men. دغه شان موږ سره شو women دا به موږ سره شي women. دا موږ سره د noun 4 types شو. دا 3 شو، دا 4 شو موږ سره. next ورپسې 2 types further نور ډسکس کوو. هغه دي موږ سره regular irregular شو موږ سره. بیا موږ سره پنځم نمبر دی collective noun او بل موږ سره دی شپږم نمبر compound noun. compound simply موږ سره د word په پته لګي چې څه کوي.
collective noun on group da हम सर से ये अफकार दा ज़ाहिरी की collective मतलब da हम सर collection शो की group कोई हम सर दा वो group indicate clear compound की कम दे हम सर compound चले यो ना ज़्यादा शो हम सर one चले हम सर two या more than two चला शे तो हम compound nouns हुए at a time लेकिन collective noun की simply become e.g. army army की हम सर बला कुल खलक family they can use bala members that collective noun examples can use yeah hard show use that collective noun compound noun chikam de that use two the deva men that the see two are more than two nouns chikala use dwaya the total ziyad nouns shirash da use compound noun considered easy example Russia is become taxi driver taxi munsara yawlum de driver bulle munsara truck driver da munsara yawlum de da bulle munsara class teacher da yawlum de da bulle three da translation munsara misal bator at class and teacher da more than two shu munsara fa compound ke ba two ya more than two nouns shira shu munsara da ba consider ki so compound noun till here thank you so much see you in next lecture